السلام علیکم مزو راغلی بو کوتا کوارٹر فائنل میچ تر می نه او د باجا د شپګه می جوړای روم باندې گزار بکای د می نه طرف په واجد عالم او د شاه رحمان باجا دس او می نه ایم دس او دې سره بالکل په کوړه کې نه مینه طرف په واجد عالم ټکی وشتره.